Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Milam judul baru judul ya. Presiden wanita usta daga Maulana Saif Qari, ki dia ziyat mazahiyah bayani kere deh. Tahu kita subuh nih orang mah, ki ziyat terakhir bagi konsularan mention kiri di konsularan ini bagi dia dia ziyat kiri di. Aw pa khanda khanda ki yo hakikat hum bayan kere deh. Dasar saya pahwali sara. چې سرسایه با خان سمرو ورکی او چې کوم غریبی هغه به سمرو ورکی او چې کوم کونسلری نو هغه له سمرو سرسایه ورکول پکار دی نو ډیر خوله بیان دی زما ډیر زیات خوښ شو په مزاح مزاح کې هغه یو خو پیغام او یو حقیقت بیان کړی دی دغه سره ووري او دغه نه پس یو دوه خبرې تاسو سره شریکوم کونسلر کونسلر ویم پټار سرور کوي بزان خو نه پوي دی دوپا یو نیم لاک دی دا سندره جوړولای شو 1800 نه چې ورکولای په 60 صابون واز پکار دی په 60 صابون بیا واما 1800 به ورکه و بل خود نه لري کولای شي و سرسایه ته رټینګ نه نو بهر حال کونسلر به مخم مضبوط سرسایه ورکه و غنه مو کنه ولې ته کونسلر کې ستا د تلو اندازم بدل دی زمانہ ته چې زی نو ډراکار دی خی او داسې پوزیشن روانې چې سوای ما نو ګوره وته سرسایه زما سره زما او د غریب او د بل یو شانته کېده او یاره ته په پوزیشن کې زما نه بیا ښه ګرځي په پروګرام کې ته مخکې ناسي ټیک شو او ته غوړ غوړ ګرځي نو چې څومره غوړې څومره مخ هغومره سپېړه چې څومره دې مخ ته دومره سپېړه هم پکار ده څومره مالداري د خپل مالدارای مطابق سرسایه ورکا نو د خپل پوزیشن د خپل حیثیت مطابق سرسایه ورکول پکار دی دا ناشنا ناشنا پلیټونه دا ناشنا ناشنا لوخی ما ته خې او باته ونه نه باسي او په سرسایه په 1800 کې ورکې پلارا لوخی خو ناشنا ناشنا راوخې شي او سرسایه 150 ورکې نو دا 32 خاخونه دي د وایو دغه بیان تاسو اوریدو یقینا چې یو ډیر ښکلی بیان کړی یو ساده عالم دی چې حقیقت بیان کړی دی په خندا خندا کې خلکو ته چې کونسلران چې کوم ای نن سبا نو تاسو ته پته ده چې هغه وایي چې ډیر زیات داسې ګرځي چې د هغه چال چلن هم بدل وي د عام انسان نه برحال دغه مولانا صاحب وایي زه دا نه یم نو کونسلرانو ته یو خاص اشاره هم ورکړې ده چې هغه دې چې کومه سرسایه ده نو د عام انسان نه دې هغه سرسایه ډېره ورکړي برحال پکار ده چې دغه سرسایه په وخت باندې ورکړی شي څومره سرسایه چې لري نن سبا سږ کال 300 روپۍ سرسایه ده نو پکار ده چې دغه هر یو کس ورکړي او د اختر نه مخکې مخکې ورکړي په دې روژه کې ځکه چې ستاسو دغه سرسایه ده ډېر خلک په انتظار دي د ډېرو ماشومانو دغې ته سترګې دي چې دغه سرسایه به موږ ته میلاویږي او موږ ته به مور او پلار په دغې باندې جامه او پیزار اخلي د اختر دپاره د اختر دپاره به زموږ دپاره هغه خوشحالي اخلي کمی چې دغه تاسو خلک دوی ته ورکوئ نو پکار ده چې دغه د اختر نه مخکې مخکې دغه خپله سرسایه هر یو کس ورکړي هر یو فیملی ورکړي چې دغه غریبانانو ته دغه بېوسه ته چې د چا وس نه کېږي دغه غریبانانو ته دغه صدقه میلاو شي او دوی بي د خپل ځان لپاره د خپلو بچو لپاره پیزار واخلي او د کور سودا د کور ضرورت سیزونه هغه په واخلي نو دغه یو پیغام چې سرسایه د اختر نه مخکې مخکې ورکړي چې دغه زمنګ سره دغه خاندانونه دغه غریبانان هم په خوشحالۍ کې یو ځای شي ډېره مننه کوم د وخت د راکولو د لوی الله پامان.